अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन कसूरत मुहम्मद नवे पैदा कसूरत मुहम्मद नवे पैदा पैदा करे बाबा खुदे नवादा दुनिया अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन खुदाए मदना बेशक अच्छे बंदा दे ओ खुदाए मदना बेशक अच्छे बंदा। द हज़रत मियाँ उमर रहमतुल्लाह अलैह सालाना उर्स पर ढेर अकीदत और एहतराम बांधी पसोकनों की मनावीगी। पदे उर्स की द खौशा इलाको सरा द बार नरागली ज़ायरीनो पयोलवे तादाद की शिरकत करे हो। पदे मौका द तहरीक इश्क़ मुस्तफ़ा सरबरा पीर तरीक़त और बरशरीयत सैयद इनायत अली शाह बाचा अलमारूफ मोतिया वाली सरकार चादर पोशियों का और परचम कुशाइयों का द अवामो एवलवे तादाद द हज़रत मियाँ उमर बाबा द उर्स पर तकरीबातों के शरीकू। पदी मुनासिबत सरा द सोकनो लुई जुमात के द महफल मिलाद इनेकाद हमशे हो नात खाना हजरात हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता द अकीदत पिरज़ोने उड़ाने की पदी मौका मुकर्रिरिनो द हज़रत मियाँ उमर रहमतुल्लाह अलैह पर जिंदगी बांधे रणावा चोला और वे विच हज़रत मियाँ उमर रहमतुल्लाह अलैह द खपल वक्त कामिल वली यो लुई आलिम मुजाहिद तारीख दान और आशिक रसूलो द उर्स पर मौका बाजार बखुसूसी लोगा बांधी पखिस्ता डोल बांधी सजोकड़े शिवे हो दे इस्लाम द पारा शरीयत द पारा तरीक़त द पारा दे लुए मकाम और लुए दरजे दे अल्लाह कुरान के दा औलिया अल्लाह दा दोस्ती दाल मना दयानदार वो मना वफादार तीन मना समझदार ते मना ताबेदार दादा अल्लाह टूर खूबियान जगम दी अल्लाह तबारक ताला में उमर बाबा और लुए शान लुए मरतबा और लुए दरजे वाला वली कामिल दे और मतलब दे फैज़ आम दे मतलब का बादशाह हम दे हम दे दरते का गदा दे दा दुनिया लश्कर दे राजी फैज़ आली और लगे तकसीमी की लगे द सोकनो में उमर से मुबारक छे अल्हम्दुलिल्लाह औलिया के अल्लाह पाक की तड़ील वीलो मुकाम वर करे दे काल पकाल बान अल्हम्दुलिल्लाह सालाना दागी उर्स मुबारक मनावी और अगाम द अल्हम्दुलिल्लाह द शरीयत मुताबिक अदा की चपागी की द कुरान जी मुबारक ख़त्म नबिल की तिलावतुन पके अल्हम्दुलिल्लाह जारीवी और दक़स ज़िक्रुन जारीवी पखकुल पैगम्बर मुबारक बान दुरूदुन मुबारक तिलावत की खुले खुले उलमाए किराम आओ मद्दाहीन द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी आओ द अल्लाह सिफतुना द पैगम्बर पाक मुबारक सिफतुना आओ द कुरान जी मुबारक सिफतुना अल्हम्दुलिल्लाह की और ढेर कसान चराशी
الحمدلله د دې نیکانو صلحاو په خاطر په طفیل په وسیله الله پاک نه دعاګانې غواړي الله پاک د دې په خاطر باندې غي د ډېر لوی خیر ورکړي د اولیاء کرامو خوا ته راتلل دا د الله تعالی رحمت چې دی دا د نیکانو په خوا کې غټه وجه دا ده چې د نیکانو صلحاو الله پاک او نبی مبارک او قرآن عظیم سره محبت او مینه ساتلې ده نو دا د هغه مینې خاطر دی چې د هغې څونه وخت د وفاتو شو د هغې باوجود خلک راځي او الحمدلله د هغې سلامونه کوي د نیکانو صحبت اختیارول دا د انسان د پر ډېر لوی خیر دی الحمدلله دا خو صوبه سرحد چدن یعنی ډېر لوی هستی ده سوکنوم یا عمر صاحب چې حکومتي سطح باندې چدنو په د سکولونو په سطح باندې هم چې دنو په کتابونو کې سوکانوم یا عمر صاحب رحمت الله علیه بورډ والا چې دنو یعنی باقاعده یو سبق چاپ کوي او هغه چې دنو یعنی د هغې د دوی هغه شان هغه چې دنو یعنی خپلو د سرحد ټولو بچو ته چې دنو د دوی هغه شان ښیي چې سوکانوم یا عمر صاحب رحمت الله علیه کومه هستي ده دا د شاه احمد شاه ابدالي صاحب چې د هندوستان پاکستان او د دې بادشاه تیر شوی هغه د دوی چې دنو بیعتو او چې دنو یعنی د دوی موریدو هغې به چې کله چې دنو خیبر نه راوړېدل نو هغه به خپل سورلی نه اس نه به کوشو او د سوکنوم یا عمر صاحب درباره پورې به پیاده را روانو د ادب د وجې نه به هغه په سورلی باندې چې دنو احمد شاه ابدالي صاحب نه کېناسته مالکم و تورې هم څلولې ده مجاهدو او صاحب قلم د لیک په میدان کې دا هغه چې کوم کمالات دي د تاریخ په کتابونو کې پراته دي حضرت میا صاحب رحمت الله علیه د شاه ولی الله رحمت الله علیه سره جهاد کې د مرهټو خلاف باقاعده هغې سره مرسته کړې ده د سوکنونه د میا محمدي رحمت الله علیه چې میا صاحب رحمت الله علیه مشر زوی د هغه په سرکردګۍ کې باقاعده مجاهدین استولي او د پښتنو د ځمکې نه هلته کې هغوی خپله مړانه ښکاره کړې ده کامیابیاں بلندے ورکا کی جنگی کی کم جہاد کے مسلمانان دی اللہ وہی مدد ہوگا کامیابیاں ورکا پروردگار زمون قرونوں کے کم پیغلی جی نے کہی دی اللہ دا سبب وسیلے جوڑ کا یا رب کریں گا کون اچھا کاروبار اللہ دے والا کاروبار کی برکت اور رزق حلال ہونا یا رب کریں مانا سغلطی شیوی دین سغلطی شیوی بدی جمع کی اللہ مقبول معاف کا اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادت انت الرحمن الرحیم اللہم انی احدو الیکا فی هذه الحیات الدنیا شهد لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک وشهد ان محمدا عبدک ورسولک ولا تکلنی الا النفس فان تکلنی الى النفس تقربني إلى الشر تبعدني من الخير وإني لا تقل إلا برحمتك فاجعلني عندك عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تفلح الميعاد كما يليق بعزمه وشرفه وكماله رضاك عنهم كما تحب وترضى عدد معلوماتك ومداد كلماتك ورضوان نفسك وزينة عرشك وأفضل الصلاة وأكملها وأتمها وكلها ذكر الذاكرون غفران ذكرك الغافرون سلم تسليما وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا يرشدون زماسرا غنډه باندې وای الله اکبر د عرس په افتتاحي تقریباتو په سلسله کې حضرت پیر سید عنایت علی شاه بادشاہ خصوصی دعا وغوښته. نعمت سبحان، چمکنی ٹی وی، چمکنی. النبوة